خوږو لیدونکو اوریدونکو، هر کله راځئ چې د قبض د ناروغۍ په هکله وغږیږو نو د نړیوال ټلویزیون سره اوسئ. قبض کانسټیپیشن یوه عامه ناروغي ده. د قبض نښې: په اونۍ کې له 3 ځلو څخه لږ تشناب ته تلل، کلک او وچ لوی بول یا غایطه مواد، په تشناب کې په ځان زور راوستل، داسې ګڼل چې کول مې سمې نه دي تشې شوي، د خېټې او معدې درد، د لوږې او اشتها سول، کانګې، د بواسیرو پیدا کېدل او د بواسیرو د لاسه درد، د قبض اساني کورنۍ درملنې، د زیاتو سبو سویازګارو میوو سلاد او سبو خوړل، د ورځې 15 ګیلاسه اوبه څښل، د قدم وهلو یا منډې وهلو په څیر کسرت او تمرینونه، هره ورځ په ټاکلي وخت تشناب ته تلل، کله چې د تشناب د اړتیا احساس وکړئ نو ځنډ مه کوئ، د ډیرو وازدو او غوړ لرونکو خوراکونو نه ډډه کول، په تیره بیا الوچې او هغه مېوې خوړل چې ګېډې مو پستې ساتي، چای او کافي ډیر نه څښل خو اوبه ډېرې څښل، چې څومره کېدای شي ځانونه خوشحاله ساتل او خندل، خېټه وخت په وخت مه ښودل، خو که بیا هم قبض دوام ومومي نو ډاکټر له ورشئ او خبره ورته وکئ. یاد ساتئ چې څومره کېدای شي نو په خپل سر او د ډاکټر له مشورې پرته درمل مه کاروئ. کور ودان چې د نړیوال ټي وي اوریدونکي او لیدونکي یې، که دا مطلب مو د مصنوعي ځیرکتیا په غږ کې چې زما غږ د خوښ شوی وي نو لایک یې کړئ، تبصره وکئ او پښتو ژبه ژر تر ژره د مصنوعي ځیرکتیا ډګر ته ورنباسئ. دومره خو کولی شئ نو په موږ غرونه احسان وکړئ او د خوښۍ او لایک تڼۍ همدا اوس وزورئ.